أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم. قروني سبق کے وہ ایک راغی نمخ کے اجمال راغی چلے رجال نصیب وللنساء نصیب تزنانو دفارم پا میراسو کی حصہ دا او دارنگی دنارینو دفارم پا میراسو کی حصہ دا خود تیرے سبق کے صرف اجمالو نن داغی اللہ پاک طول تفصیل بیانے چی مؤنث جن کو تو وسونا ملاوی ہے او دارنگے مذکر یعنی الگان تو وسونا ملاوی ہے نگوئے کہ نن چی دا سمرا آیت تے دا یوگ دا آیت تے دیکھیں بتا سو میراث شپک مسائل یاد ہوئے او ما تاسو قابل شکو گئے حدیث مبارک کے راضی دا میراث پا یو مسئلہ یادو لگانے یا بل تفوض لگانے اللہ جل جلالہ انسان تا سل لے کے اور گئی نور شریع مسائل سمرا انسان یاد ہی دا فکر چی سونا مسائل لی پا یو یو مسئلہ بان انسان تا لس نیکے ملاوی گی دا میراسو پا یو مسئلہ بان سل نیکے ملاوی گی او داغی ہو جدا دا چی دا میراسو عالمان داڑی رضیت کمی دکا نبی علیہ السلام دا ایک پیشنگوئی ورکڑی دا چی آخر زمانہ کی با میراسو والا عالمان دیر کم پیدا کی گی او آفی جدا دا زمانہ دا خوب غور سلے ہو رے او ہر ملگری چی زکر دا بیشک بیانوے ساسو پا دی بیان بانی بتاسو تم گوئی کہ سل نیکے ملاوی گی اگر چاہتے چیو خواہی غدف پی اللہ باز سل نیکو اجر ور گئی خو برون میں دین امر کی تفصیل تازت ہوگو چی میراث میراث پا دموڑی تقسیمی کی دیر روس تو داغی نمر کی برون تازو گئی سلور خبری بکرگو سلور خبری شریعت کی راغتی دموڑی حقوق چی برون میں تازو تو بیانو گو رون بی پائی کی دموڑی چی کم حق دے کفن دفن دے دموڑی نبخام اگر مال پادشی بھی بیسی پا پادشی بھی نبرون میں تازو تفصیل بیان گو چی کفن او دفن دا به د مړي چې کوم خپل ذاتي مال دی تا به د هغې نه ادا کېږي او بعضې ملګرو کوئ چې دا ذهن ته خبر راغلې وه چې ګنې خامخا به د مړي د پیسو نه کفنه لو نه فرضي نه ده خو لکه ما تاسو ته وي کا داسې وي چې یو سړی دی هغه ټایم ایمرجنسي کې خپل جیب ته پیسې ورکړي کفن یې روړو خپل جیب ته پیسې ورکړي کوم چې اسباب د خلک مړي پاره استعمالي هغه یې روړو او بیا دارنګه هفته پس میاشت پس کله مال تقسیمېږي او ډېرې پکې ووایي چرا غټي انګ استاد خیال نو او ما به دومره پیسو باندې کفن روړي دي ما دا کار کړل دي نو وایي کې ما خپل حق راغی نو وایي کې د مړي دمان د باغ پیسې دې کست ورکو نو خو یو کس یو مړي ته خپل جیب نه کفن واغست دی د ثواب وکړه په دې باندې څه پابندی نشته خو لیکن شریعت مسله دارا چې مړي د مړي نه چې کمال پالې او دا غره بیا تقسیم کیږي دا کفن دفن څومره پیسې چې لري کېدلې دا به د مړي د خپل مال نه استعمالېږي یو د مړي حق داو بیا به د هغې نه پس د نه مال پاتې شوي نو دویم د مړي حق مې تاسو ته بیګا بیان کړ په ده باندې به قرضي د خلکو وي د خلکو باقي ته اعلان نه کېږي دارنګې درې واړه ورځې دواګانې کېږي او بار بار به دا مسله بیانېږي ځکه د هغه یاران دوستان دي غم ته راځي او دغه رنګې بار بار به دا اعلان کېږي په دې کې د چا د ما په والد صاحب باندې څه حقوقي لین دین مې تاسو سره کړي صفا اعلان پکار دی قبرستان کې پکار دی او بیا خاص کر په آخري موقعه کې دا اعلان پکار دی انسان ډېر کمزور دی او بیا به پرون دا تفسیر بیان په قرض کې دوه قرض دي یو قرض پتا باندې دا الله پا دي یعنې کوئی کتانه به منځونه پاتې شوي فرضي زکاتونه به ستانه والد صاحب نه پاتې شوي فرضي حج به پا دي او بیمارۍ کې به حج نه کړې او دارنګې د هغې نه ما سوا نور چې څومره اسلامي احکامات دي نو ویل کې قرض دا کفن د بس نه بس فوراً چې کومه مسله ده هغه د قرضو ده درېمه مرتبه کې بیا وصیت دی نو وصیت که دې مړي کړې دی پرون مې د هغې تفصیل تاسو ته بیان کړو چې وصیت دا به جاری کېږي په ایک بټه تین کې سلو سو دونګ عربی کې وایو تاسو ته پښتو کې درېم وایي تاسو ته مې پرون د هغې ټول سلوتونو بیان کړو چې 90,000 روپۍ پاتې شوې او ده وصیت کړې چې زما دا ټول مال جومات ته ورکړي دا بالکل غلطه ده
پدی تد پدی وصیت کے ومونگ پدرے ہم عیسیٰ بانے عمل کو 30,000 روپو کے طرح وصیت جاری کی گی اب ارالو اوچا دے چھے وصیت کر دے اگر پدی وصیت کے رد و بدل لگے چام چھے وصیت کے رد و بدل کو زان لے اخیرت تبا و برباد کو تکہ جدا واجب دی بتا بانے جدا بندوس کو رکے اور جدا پہ سو کی اکڑی دی اگی تبدا باقی در رسے خنویان فرون داری تفصیل بیان کو کہ وصیت پہ اور جائز دے کے کر دے اور شریعت ارزے تے جائز ہوئی ارزے کی لگول بانے اگر تم اجر دے اور ارزے کی لگول پیسو لگول بانے ارزے مزید کی شریعت تاغیر پکور گئی بالکل بے تو پورے گئے کہ برے نہ پہلے قیامت پر جو داغلا سے اصطاب اگریوانی اور برو میں داغیر تفصیل بیان کو چاہو وصیت کر دے وصیت ناروا دے وصیت کے پیارا علموں نے تبوز کرے دہوں گا والد سے دا وصیت کرے دہوں پرد و پرنا کو مفتیان حضرات موجود دی علماء کرام موجود دی ہر دیکھ ہر محلے گئی داغیر اخوا مہا تبوز کرے خلاف شریعت وصیت کدا دی پورا نہ کو دیکھے تھا تا اجر دی تھا رو بے اللہ پاکا جب درگی اور دوے مصیبانے کی مگل سے ویلے ہو غلط وصیت نہ پورا گول پدی تا اجر دی صحیح وصیت پورا پورے گئے بیا دادری والا مسئلے سے دامڑی برابر شوئی داغی نباد کے بیا مال پاتے دی بیا مرازو میرہ ستا نم داغی دو اول تفصیل دی خیوں میں پرون دا تفصیل کو پرون میرا خبر مگر چی سلو کسان دو امرو شدید کے داز دی چی داز میرہ سونا محروم دی دیو میں اگر کے یادگلو کافر یو پلار دے مرشو نور زامن مسلمانان دی مثلا او یو زوی بکی کابر دے جدی کابر زوی اگر چتانا پیدا رے یو روپے امتا سر اندر رسی دے وہ کمل اسلام شریعت محمدی علیہ السلام دے محروم کر رے تا یو روپے امتا پلار بمال کے اندر رسی زوین چی کم سرے دے میراز انا محروم رے قاتل لے زوی ہو لکی دے پلار رے مشتو یا رو رو لکی درو رے مشتو دا کم چی سکر رو رے دے یا کم چی سکر رے دے شریعت دا سرے دے میراز انا مکمل محروم کر رے دریم غلام سڑے دے یو کس دا غفل غلامان دی خدا کو مکینے بدورا پرون میں یودا شری کی ہوئی چہ سلورم کس تکم دے میراث نہ محروم دی اختلاف دے دارینو مثلا یو اور دے پاکستان کی دی تے دار اسلام ملی کی قران والا احکامات چلی گی خلق قران والے عمل کی او گئے کہ دار اسلام نے اسلامی قوانین کوئی کی چلی گی دا اور وہ عمل کرے دا سری ساتھ کرو دے یا ساتھ زوی دے او اگر ان کی کفرستان کرے کو برون بیا ہو عمل کرے تو بوزو کو تو کاغذ د دې دی نه مکمل تل دې سره کړې وړې هغه دې کې دا رهن څه هندې هغه دې دا هغه دې ځان باشندې حسابي بیا به داسې کس ته ګوري میراث نه ملاویږي هغه دې کفرستان کې دی مثلا هغه دې باندې کفر والا احکامات جاری کېږي دا هغه دې ګور نه ویل کفر والا مسلې چې دي او دل دې مثلا پاکستان کې اورو دی او یا پاکستان کې اطلاع دی هغه کس یو روپیه هم نه رسي اس کو مثلا هغه ملګری دی بطور کاروبار درې اگر چې کفرستان دی هغه دې کې بطور خپل ډیوټي رباري تاسې دی یا څه تلې دی اور ادن کے وابستی خپل مردان شہر دی خپل پاکستان دا شہر دی او پاکستان کے اسی کی چدار اسلام دی بیا بالکل گوری دی راز دی تے بڑو میرا سرو کسان یاد کرو کو بڑو میرا خبر کڑے وا چے کفن کے وں اسراف نہ کو چے مثلا یو مڑی پلس کے کپڑے کی رابط دی گی او تو نے دما پلا دی ما سے ریو محبت ہو یا ما وسرا پھر جات محبت ہو جب پلا مشل کے کپڑا رتا ہو جدی اللہ سو کے کو پتہ کی بڑے اللہ پاک قیامت پر راضی تھی مڑی مڑی رہ کفن پیدا نہ ہو گئی بس دو نہ کفن دے واجو جسم ر شریعت تا یاد کرے او جو سری دے بارے دے کپڑی دی چلے ان شاء اللہ مکرلا دمڑی کفن تفصیل و ہوتا تو بیانو دار کے دم استاد قرون کے زنانہ و بات کی تے زنانہ دے بارے شریعت تری او تے بیزو کپڑو وچ عادت پر کرے دین ما سیوانا زنانہ پر بیزو کپڑو کی رابطی کی او ناری نے پتری او کپڑو کی رابطی کی داری نے ما سیو پر اور پتری ہوندی تے کہ بھائی اسراف نہ کو چگوئے کہ مثلا رابطی کی پلس ہو گئے ادھر بھی بنزوس گدا واجے یا کمی بم نہ کو مولے رابطی کی پلس کر سکے اور دی پا اثر کر کپڑے گرا والی دا اس طرح دا کمی برگو اسراب نہ روا دی کمی نہ روا دی بل میں نہ خبر کروں کو نو کرے دم دا اثر خلق نہ دا غلطی کی قبرستان کی جمع تا تو گلا خپل مو دے گانو تا کنالی دی کا زنانی کلا خبر کنو دی کے بغیر احتیاط کرے فخی ہستی پ قبر کی لگول دا گوری مکروہ دی تن نہ بغیر خلق بلا بلا دی ورن جوڑ دی مولے دی بغیر ویل وی دیوالنا یا بلاکونه استعمالی تدی بالکل شریعت پتنا ورگی قبر کی بدن میں جکم خور والا دے دے ارے کی بلا خور والا طرح جوڑی گی تارے کی دیوارو نہ بکنے جوڑی گی دے دین شریف مکمل پتوی ور گئی دی تے راہ خلاف شریعت دی چرے اند صحابہ کو رسان کے ساتھ سوری تو ملگری لاڑے مدینہ منورہ کی ادارہ کے مقام کر رہا کی ارے کی چرے مگی دی خبر پتوں نہ ور گئی کہ تا سو کی مڑی دی ور نہ جوڑے شریعت دین مکمل نہ روا پت ور گئی دا چدا نہ روا دی نہیں کی دی کہ مبین کو اسراف تک باقی خلق تو رکھا گئی لارے وفات شی مورے وفات شی او بل پکې دا خبر یاد ساده کله چې کور کې مړی وشي دا دې مړی د نا په غسل پکار دي قبرستان یوازې ستا رمضان لپاره نه دی قبرستان یوازې ستا د والدې لپاره نه دی ټیک څه صاحب والدې درې دی ای مینه محبت او پکار ده خو ځان چې هغه بدون دې کرا باندې کې شپه پوره کی او ته لږ غږ کې هغه لکه انده او غني او لږ غږ کې ځې ولا خراب دي
لیکن قیامت پر تو کنا تبوس کی دی کہ نور مسلمانانو پر دی حق تے تاول پر دی مسلمانانو حق ضائع کر دوم نہ دے کہ بس خپل مڑے را بندے راغی لک ما بغسل بگال دی چہ زمون گا مور دا یا زمون گا وارث تے دی یا زمون گا رو دی یا زمون گا خور دا دا سونو بے سوادی کرا دا رنگ لک ما بغسل بگال دی داغی نہ بس پیاس تے بگال دی ول حد اغي مطابق دا گل اون دی شریف دی دی او دا بوں گڈول بان کور کر روان دی دغه خبر بان تصدی ول مو کڑے دا دونوں کوئی کہ تصدی نو کول پڑے گی چہ کوئی کہ ہٹ دے خطا خراب کو او دا بول مسلمان دی بگی خراب کو بل دوم رغت دی زمون استاد ملگور لگی گی خود دیندار ملگری خود سمجھدار ملگری او وہ کہ والدین کو قبروں نہ بہو شریعت دی بالکل فرمان دا ورکڑے دا دے دی تے پتہ والدین من کرا دے تے سب میرے پر بولا لوی نی کبھی قبر پہ خول بانی مڑی تے روپے اجر ملاوی یا تا دے گئے بلکہ الٹا بڑے قیامت پر استرا نیوی سی چدا مال کا پکم دے گو لگو پر وہ کہ دا خبر کون دے قیامت پر میدان کے واں دا مال مبارک پہ تو بوس لگی مال دے سینے کٹے لو او بیا دی مال پکم دے کے خرچ کرو دا قیامت پر پر نیوی سی بدی دے وانی کہ قبرستان کے پر دی حق ولے ضائع کرے اسے تا تو سوچو کہ قبر چھکے چھئی تو معمولی ہوتے کہ دے گی اور قبر چھ پوچھو سونا غرد دے وسر رابندی گی دبل مسلمان یا دبل مسلمان حق دے وسر ضائع کرو اور سونا سیمنٹ دے بولو گو اور سونا پیسے دے خراب دے گئے سونا ماربل دے خراب دے گئے دا قیامت کو رسو بدی پیسو بنے لانی ویشی کہ قبر بخول رواوی تا تو بدی دی صحابو قبرستان دا ٹوڑو میں قیمتی خلق و دنیا کے صحابہ دی چھ اللہ بھی آیتنا نازل کری دی رضی اللہ عنہم و رضوانہم سعودی حکومت بنا فتوا اور کرے وا کہ لا کے زمانے دا خبر روان دا تے نبی علیہ السلام دے زمانے کے امیر حمزہ باسی اور نو باسی نبی علیہ السلام صحابہ دے ویلو کہ زمانہ تر دی وشے قبرستان کی قبر و تفوق کی کو نبی علیہ السلام دے دین ممانات فرمائی دی اے دی پیسو دے قیامت برس تا تفوق دی اگر چے والدین دی انتہائی بھی محبت پکار دی اگر چے زمانہ برور ہو پادی اگر چے زمانہ بخور ہو پادی شریعت دے خبر بالکل فتوا دا ور کرے چے تکا ور فوق کا بالکل ناروا دا بلکہ تاسو خیال کرے کل جی خلق دا قبر پاکے گی دوم رہڑ رسی زمان دا پختانوں نے کی گی عرضے کی گی دور پاکستان کے بلکل دنیا کے دارے روان دے پا قبر پانے کی ایس چاپیر آیت القرسی بلدہ سو ملگو رہ جاتی دی سونا ناروا دا خلق دی غیر چاپیر دا اجدان نمونہ غیر چاپیر دا نبی علیہ السلام نمونہ غیر چاپیر دا ابو بکر صدیق و دارنگ دا عمر و عثمان علی غیر چاپیر نمونہ او سونا کے بسم اللہ بھی لکھ دی سلور سرودنا بھی لکھ دی قبرستان کو چونکہ دا غنگی نہ دے چاہیے تو ہم تعلو والی آئیے تو خدا رنگ اسی راضی دارنگ چیلے ورتا راضی دارنگ تناور ورتا راضی تاسو ملګرو بشال کړي قبرستان کې هټور ورتا ناور کړي او یو سپی خو کوي کړه اګه خو کړي نشتا او سپی همیشه دا رنگ کارګي چې کوم دې کې هټه وړي کړه سماج راځي دې کېږي ته کو بدی آیتونو باندې یو سپی او دسمه دی وګو د قیامت پر بل علی ویشي تاسو دا سره محبت کړي دي کدا د قران توحید کړي دې مګرو ته بشال کړي شریعت دې خبره بالکل فصله دا ورګي چې د بلار لکه ور کوکا کمی قسم میری پر بل عالمین چې قیامت پر دې مہی نه قران پروتي دې مسله بل علی ویشم کمی مسله غلطه کړي وا بالکل شریعت دې خبره فصله دا ورګي هم ټول لګي ایو په والدین سره محبت دې بشک محبت دې دې ته محبت نه وي دې مال بل قیامت پر دې مواري ها بشک د قبر عبادت پکار دې روزانه ته الله مقدر کړي دوره دې پر درې ورځې پر هفته کې زامیاش کړه دا هیڅ خبر باندې ته سموا خور به وراله وا خور به طریقې سره استفادې وکړه مجرم کدی خبرې پر د ورګړي د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثې لري دا شریم د نبی اسلام کو ور په وړه دي اگر چې خلکو ته په نظر نه راځي ته حضور پاک علیہ السلام خواږه ابو بکر صدیق جاوري خواږه ور سره عمر جاوري د ګرانګي کچه کوي کچه کوي د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو دغه خالی پروت چې د عیسی علیه السلام د باره هي سونه په زرګونو صحابه دي لس در صحابه دي دغه خبر به احتیاجو دغه خبر باندې قیامت پروت کوي موږ را نیوي شو نو میراث او مثال ګډي روسي د میراث نماز کې بدمړي حقوق موږ تاسو ته کوو د مړي حقوق دا رنګ داغه د قبرستان حقوق دا رنګ داغه د مرګ نه پس سونه وصیت شوی دی سونه کړه پاتې هغه ته راځو نن دې آیتونو کې الله پاک د مړي د میراث متعلق تفصیل بیانې چې یو سی کوم الله وصیت کوي تاسو ته الله پاک فی اولادکم ای فی شان اولادکم په بارا د اولاد تاسو کې یو سی کوم په معنا د امرکم دی یا امرکم اللہ حکم کی تاسو ته د نبی علیہ السلام امتیانو الله اللہ پاک فی اولادکم فبارا د اولاد تاسو کی دغه یک دینه معلومی کی چې شریعت زموږ نمک کی چې زمانہ جاهلیت کې مثلا کو اولاد ته میراث نور کو بدی خو معشومان دی او دارن کې خوین ته دارن کې ذریانو ته بدی خو جهاد ته نشتلی او دارن کې وډاګر ته نور کو شریعت راغی بنا یوسیکم الله اللہ تاسو ته وصیت کوي اے دا نبی علیہ السلام امتیانو فی اولادکم پبارا دا اولاد تاسو کې چې مخکې را روان دي تاسو باغی د خپل فرضي پر میراث ورکوي نو مری مسله د میراث رااله لز ذکری مثل حظ الانثیین
د نارینه اولاد لپاره مثلو پشان حسب الانثيين د یسو د کو زنانو وي ما د وکی دی مثلا دا لومړی مسله د شریعت او لومړی د میراث مسله ده هر یو مسله زګمې په دغه رنګ بیانوي مثلا زه وفات شوم زمان یو الګ پاتې شو او زمانه باقي چې لګې پاتې شو مثلا زه وفات شوم زمان یو نارینه اولاد پاتې شو او دوه مثلا چې لګې پاتې شوې او زمانه مثلا سلویس زر روپیه پاتې شوې نو په سلویس تو زر روپو کې نیمه چې دا هغه شل زر دي شل زر روپیه به زما د مذکر اولاد ته ملاویږي چې الګ دی باقي پاتې شوې شل زره او دوه مې جینګې پاتې دي نو دوه جینګو ته به په شریک باندې دا شل زر روپیه ملاویږي نو کې لس لس زر روپیه باقي ته ملاویږي الگ تر جنکو ڈبل ملو شکو ملو نشوا شریعت پا پور کرده دا نکوی که زمان جاہلیت باندر در آگه اے نارینا ظلم مکوی دا زنانا خستاسو دا باب آدم علیہ السلام اولاد دی سنگ جتا دا پلار مور را پیدای دا رنگی دا ونظم دا یو مور را پلار را پیدا دی ظلم مکوی یو مسئلہ دا ستاگلا لی زکری مثل حذف الانثیین مذکر دا باربا دا نارینا اولاد دا باربا مثل حذف الانثیین پشان دا یسی دا دو زنانوی دی مسئلہ باندر سے پوش مذکر تبا ڈبل اسے ملاوی گی مؤنث تبا سنگل سنگل اسے ملاوی گی دیمو مثلا فَإِن كُنَّ نِسَان بس کچر دا اولاد نِسَان صرف زنانوی او فوکس نبینی دبون سیواوی نفلہن پس بیا دی زنانو دا پارا سلوسان ویسی دی ما دا هر مال ترکا جکم دمڑی نپادشوی ما دا خوکی دی مثلا دا شریف مثلا دا زم مثلا مفاسیوم زما نارینه اولاد نشته دا دویم مثلا زما صرف دوه جنګې پاتې شوې یا دوه یا درې یا څو مرجې دي خو چې د یو نه سیوا دي چې د یو نه سیوا دي دوه دي که درې دي که پنځه دي که څومره دي او زما نارینه اولاد نشته نو د شریعت فتوا دا ده چې زما د جنګو ته چې زما نه پیدا دي دې ته به زما په مال کې دوه برخې ملاویږي مثلا زما نه پاتې شوې 90,000 روپۍ او زما دوه جنګې دي یا درې دي یا څلور دي یا څومره دي خو چې یو نه سیوا دي زما نه پاتې شوې 90,000 روپۍ نو دا 90,000 روپۍ به درې زیږو چې درې زیږې نو شپېته زره پکې دوی سې شوې او دېرش زره پکې ځان نه شوې نو دا شپېته زره روپۍ به زما دا دواړه چېګې والي باقي دا دېرش زره روپۍ باندې دي دا به زما به دغه کې ټول وارثان دي نو ګورې کې زما مؤنث اولاد ته به دوی سې ملاویږي په دغه باندې پوه شوې زما 90,000 روپۍ پاتې شوې مثلا او دا رنګې دوه مې چېګې دي نارینه اولاد مې نور نشته په دغه دوه چېګې دي یا درې دي یا څلور دي دې چې نه کوته به زما په دې فرضي میراث کې 65,000 روپۍ ملاویږي باقي دا 30,000 روپۍ پاتې کیږي دا به نور ګورې کې بیا زما چې کوم روڼه خویندې هغې ته ملاویږي دویمه مسله دغه شوه فإن كنا پس که چېرې اولاد نسان صرف زنانه وي او بیا فوکس نه دینې دا فوکه په دې کې ظاهر دی که دا به چې ونوم ویلې شي عبارت صحیح دی فوکس نه دینې د کونه زیاتې وي یا دوه وي نو فلهن پس د دې زنانو دپاره به سلوسا دوه برخې ملاویږي ما د هغې مال ترکه چې کوم د دې مړي نه پاتې شوي دی مطلب به تاسو پوه شوې لومړی مسله کې به الګ ته ډبل ملاویږي دې مسله کې الګ نه صرف چې لګې پاتې شوي هغې ته به دوه سلوسه ملاویږي چې موږ تاسو دوه برخې یادې کړې درېمه مسله وإن كانت كشر وا واحدة يوجني نفلهن نصف ددي جنيه ده باربا ددي پورو ما تیم ملاویږي ما ده وګيري مثلا زما نارینه اولاد نشته زما صرف یو لور پاتې شو زما نارینه اولاد نشته زما صرف یو لور پاتې شو او مثلا ما ته پاتې شو په میراث کې 50,000 روپۍ نو دا 50,000 روپۍ نیمه جنا دا 25,000 روپۍ دي په دې میراث کې 25,000 روپۍ زما د یو لور ته ملاویږي دې فردي سره قرآن مقرر کړی دا باقي پاتې 25,000 روپۍ دي هغه به نور باندې تقسیمېږي نو چې یو مؤنث اولاد پاتې شو یو سیوانه چې کومې سیوا یې تاسو بره وي هغې ته به د فردي میراثو کې نیم مال ملاویږي درېمه مسله دغه لاړه وإن كانت کچرته وه واحدة یوه جینۍ وه نو فلهن نصف دې ته به د پلار به دې میراثو کې نصف نیم حصه ملاویږي دې باندې پوه شو تاسو درې مسلې لاړې مخکې څلورمه مسله ولأبويه لكل واحد او د پاره د مور او پلار لكل واحد هر یو کس ته به منهما ځانله السدس شپږم حصه ملاویږي مما د هغې مال نه ترکه چې کوم دې مړي پرېښې دی خو شرط دا دی ان کان له ولد که چېرې د دې مړي دپاره ولد اولاد وي ما ته خو کېږي څلورمه مسله دا ده او دې مسلو ته خو لږ وږي دی په یوه مسله باندې سل نږدې انسان ته ملاویږي او ډېر اسانې مسلې دي هسې خلکو مشهور کړي میراث دي ګران دی زه مثلا وفات شوم زما اولاد هم دي که نارینه دي که زنانه دي هغه مې وشته
او زما مور او پلار لا پاتې دي. یعنی ګوې کې زه وفات شوم د پلار او مور په موجودګۍ کې وفات شوم، په داسې مشرۍ کې کېږي، او زما نه مال پاتې شو، نو مثلا زما نه 6000 روپۍ پاتې شوې، مثلا اولاد مېم دي، نارینه مېم دي، زنانه مېم دي، او دارنګه ګوې کې مور او پلار مېم دي، د ټولو نه اول به زما مور او پلار ته ملاوېږي. نو د مور او پلار لپاره شریعت شپږم ګیتا یاده کړې ده، نو 6000 روپۍ دي. په دې 6000 روپو کې مثلا 1000 روپۍ به زما مور ته ملاوېږي، او 1000 روپۍ به زما پلار ته ملاوېږي، باقي پاتې شي 1000 روپۍ، دا به زما بیا په دې اولاد تقسیمېږي. مثلا باندې پوه شوې چې مور او پلار موجودي الګ وپات شي، او داسې د هغه نه میراث پاتې او اولاد یې پاتې دي. بیبیانو خبرې سبا ته روانې دي. دا څلورمه مسله ده. نو په دې فرضي میراث کې به ستا مور ته هم 6000 روپۍ ملاوېږي، او ستا پلار ته هم 6000 روپۍ ملاوېږي، باقي پاتې مال بیا ستا اولاد ته ملاوېږي. څلورمه مسله دا لاړه. ولې ابوېه د مور او پلار لپاره به لکل واحد منهما، هر یو کس ته په دغې دواړو کې ځان له ځان له السدسو شپږم ایسه ملاوېږي، مما د هغې مال نه ترکه چې کوم پرښې دې دې مړي. خو شرط دا دی ان کان له ولد، که چېرې د دې مړي دپاره اولاد او مثلا باندې پوه شوې زما اولاد هم و زما مور او پلار هم و، زما مور او پلار ته به شپږمه ملاوېږي، باقي به زما دې اولاد ته ملاوېږي. څلور مسلې ته لاړې. پنځمه مسله، فَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ، پس کچری نو لهو د دې مړي لپاره ولدن اولاد ورلنو، او ورثه او د کوه په میراث کې، یعنی وارثان پرې خودل، ابواه صرف مور او پلار، نو پر امه ثلث، بیا به مور ته درې میته ملاویږي. ما ده وکړي پنځمه مسله ده شریعت. مثلا زه وفات شوم، زما اولاد مولاد بالکل نشته، صرف مور او پلار مې پاتې شو، صرف مور او پلار پاتې شو، اولاد مې نشته، او زمانه مثلا 3000 روپۍ پاتې شوې، نو په 3000 روپو کې به لومړۍ 1000 روپۍ چې دي دا به زما دې مور ته ملاوېږي، باقي 2000 پاتې شوې او ټولې زما پلار ته ملاوېږي. مور ته به داسې مثلا کې بیا ترس ملاوېږي چې یو الګ وفات شو او د هغه نه میراث پاتې شو، وایي پیسې دې پاتې شوې، او مور او پلار یې موجود دي، نو مور ته به داسې مثلا کې 3 میاشتې ملاوېږي، دا مال به 3 دېږي. تاسو به دې کلاس دي وګدان کې 2 لګدي کې 3 لګدي، خو د هغې به 3 میاشتې روانې او دې مور له ورکي، باقي پیسې پاتې شوې او پلار ته ملاوېږي. خو چې کله اولاد نه وي، فإن لم يكن له، پس که چېرته نو له د دې مړي دپاره ولد اولاد، وورثه او وارثان د دې مړي ابواه صرف مور او پلار دي، نو فلی امه ثلث، بیا د مور دپاره به داسې مسله کې د مال 3 میاشتې ده. تاسو مسله باندې پوه شوې؟ پنځه مسلې لاړې. شپږمه مسله، اوس یو کس داسې دی د هغه صرف ړونه خویندې پاتې شو، زما صرف ړونه خویندې پاتې شو، خپل سکه اولاد مې نشته، ړونه خویندې مې پاتې شو، سکه اولاد مې نشته، نو په داسې مسله کې به بیا مور ته شپږم ایسه ملاوېږي چې د هغې صورت تاسو ته بیانوم. فإن کان له، پس که چېرته وو له د دې مړي دپاره اخوتن، ړونه خویندې، اخوتن ویل کېږي ړونه خویندو ته، ګډوډ پاتې شو، یو خور وه پنځه ړونه وو یا الټه فرض کې. فإن کان له، پس که چېرته وو له د دې مړي دپاره اخوتن، ړونه خویندې، نو فلی امه، بیا د مور د دې مړي دپاره السدسو شپږم ایسه ده، شپږم ایسه ده، من بعد وصیت، وروستو د نافذ کولو د وصیت نه. ګویا کې زما ړونه خویندې پاتې شو، ړونه خویندې اولاد مې نشته، او یو مې مور باندې ده یا پلار مې شته یا نشته، نو په داسې فرضي مسله کې به زما دې مور ته شپږم ایسه ملوي شي چې 1000 روپۍ دي، باقي 15000 روپۍ پاتې دي، هغه دې ړونه خویندو ته ملاوېږي. دې زه به تا شپږ مسلې زده کړې، شپږ مسلې زده شوې، او ګویا کې ستاسو په عمل نامه کې شپږ سوه نیکۍ به دې وخت لیکلې شوي. لکه حدیث مبارک مې چې کوم سړی د میراث یو مسله بیان کړي، یا وي کوم سړی د میراث یو مسله زده کړي، په دې زده کولو باندې په دې بیان باندې انسان ته سل سل نیکۍ ملاوېږي. شپږ مسلې تاسو په دې باندې زده کړو. وروسته الله پاک زبردست خبره کوي، او دا مې تاسو ته پرون ویلې وه، الله پاک وي لومبې به ګوره وصیت پوره کوي، پرون دې ویلې وه کنه، لومبې به وصیت پوره کېږي. که د وصیت نه مال پاتې شو، بیا به ګورې میراث ته راځو، او د وصیت نه مخکې د وصیت نه مخکې به قرض پوره کېږي، اوس به الله پاک ته قرض خبره کوي او د وصیت خبره کوي. فإن کان له، پس که چېرته وو له د دې مړي دپاره اخوتن، ړونه خویندې، نو فلی امه، بیا به داسې مسله کې د مور دپاره السدسو شپږم ایسه ده، من بعد وصیت، وروستو د وصیت کولو نه چې یوسی بها، دې مړي وصیت کړی دی په هغې سره، یعنی وصیت والا مال په لومبې راځو ابا خواږو، باقي چې کوم مال پاتې شو هغې کې به خپل منځ کې تقسیم کېږي. او دین یا وروستو د ادا کېدو د قرض نه، مارخون قرض راواخستو، او دا مسله ګورې زده کې چې زما په پلار باندې قرضې وي،
مثلا دا باندې ولا روپے کړو دو او دې خو دا الله روپے پاتې شوی هغه ټول الله روپے موږ راوازې قرضونه کې ورکړي دا غار ختم شو یو روپے پاتې نشو نو وصیت لازمی لري او دې ګم دې بیا میراث لازمی لري دا پاتې نشو وصیت په علی پورې کېږي چې کله مال پاتې شي او دې خو قرضې ګورې مخکې دې ما ګورمې لري نو دې کفن باندې بیا ګورې قرضې چې ما پیسې راوازې او قرضې ته ورکړي چا دې دومره وي چا دې دومره وي چا دې دومره وي پدې خو د نار وسیته هم کړی چې مسجد مصطفی کې سماتونه مال ورکي او مال پاتې نه د پلار وسیت باطل نه کو پاتې نه دی نو میراث ته ځای ګرار وسیت خو بدره مو مرتبه کې میراث ته لرو مو مرتبه کې ټول خو دې خپل کار کوي دا مال پاتې نه شو ټول بیر مړی کفن د باندې دیم د مړی حق کړی دی دریم د مړی حق وسیت ته تلرو بیا میراث دی پدې آیت کې الله باغو بیم باندې وسیت دی روسنو د وسیت نه روسنو د پورو کولو د وسیت نه یو سی بها چی وصیت کړی دی دی مری بها باغې سره او دیرین او کذا دیرین یا د روستو د ادا کولو د کرسنا دا مثلا ختم دی شپږ مثلا دی بدی دیوانی د میراث تا بیا دی کړی زمانه جاهلیت باندې بل راځه آی اباؤکم و ابناؤکم لاران تاسو و ابناؤکم او زامن تاسو لا تدرون اے د نبی علیہ السلام امتیانو تاسو ته پته نه لګي چې ایهم اقرب کم یو بدی وارثانو کې اقرب لكم دیر سیاد بزدید استادو تا نفعن پا اعتبار دا نفی سرا زمان جاہیدیت کی بغل خدا کارکو جی معشومانو تا بی ویراز نور گو ویراز کر جی زمان اولاد دی تو دی خوشی حاد دیشی گوری دار یکور کی وجی نکے وی اگی تا بی ویراز نور گو وی اگر جی زمان اولاد دی تو دی خوشی حاد دیشی گوری لا یکور کی موجود بودا تو دی خوشی حاد دیشی گوری دل والی وقت اللہ فرمائی آباؤکم و ابناؤکم ایک لانکی ہے چی ملکی کے تاتے سو پتہ رہا چی تارا پارا پلار پیدا مندے کستارا پارا دور پیدا مندرا اگر تارا پارا زوی پیدا مندے توڑو دا اللہ پاس اسی مقرد مقرد رکھ لے سوالو دا سیتا سبیر آروان دے اللہ فرمائی دامہ کوا چی صرف ناری دا با میرا سا دی اب بڑا کار بنا لی تارنگی بڑے مور بنا لی او دارنگی ساجور بنا لی اصلا دارنگی نابالغ افراد بنا لی بالکل خلاف شریعت دی توڑو دا بخوری فردی اسی بلائی گی لا تدرونا اے دا نبی علیہ السلام و مدیانو تاسو بلی مسئلہ نہ کوئی گے چاہیہم اقربو کم یو بدی وارثانو گی اقرب لکم دیر زیاد نزدین تاسو دا نفعت پہ اعتبار دا نفع سرا فریضتاً کل مبارک آیت دی فرض اللہ فریضتاً مقرر کر دی اللہ پاک تاسو دا پارا یا فریضتاً دا اسی مقرر کر شوی دی دا فرضی میراث من اللہ دا طرف دا اللہ نا دا سمر تفصیل جما بیان کو دا گولے اللہ بیان کری دی ان اللہ نا بیشک اللہ پاک کانا علیمن اللہ پاک کوئی ازاد دی حکیمن خاوند حکمت دی دا دوم ریسی چی اللہ دکلی دی بدے کس کل حکمت دی کہ نالیدن کو شاہ لشی زرانن کو شاہ لشی استابدارن کو شاہ لشی استابورن کو شاہ لشی کہ مونگ در رضیفہ ملان کی گوئی کی فرضی سر اور رسیدہ یوسیکم اللہ وصیت کی تاسو تا اللہ پاک فی اولادکم فبارا دا اولاد تاسو کے لسا کرے دنارینا اولاد دا پارا با بسم حصر لون سیئین فشان دیسی دا تو زنانا ہوئی فا ان کننا پس کچھ زوی دا اولاد نسان صرف زنانا وی او فوقس نتے دی دا دفون سیوا وی تو فلہن سلوسا یا لدی زنانو دا پارا دوی سیدی ما دا حغمال نا ترکا چکم دا مڑی دا پادی شوی دے و ان کانت او مچر توا واحد دنیا و دور پادی شوی وا نو فلہن نسمو یا لدی یوی دور دا پارا نیمی سا دا مال دا پلاز ندا ولی ابویه او دارنگی دا مورو پلار دا پارا دی کل واحد من هما دا هر یو کس دا پارا پا دا غدوانو کی اصو دوزوش پا گمش پا گمی سلا مما دا هر ایمان نا ترگا جگم پا دی شوی دی دا دی مڈینا خو شرطا دی انکان دا ہو و دا دم کچرتا او دا دی مڈی دا پارا اولاد فا ان لم یکل لہو پس کچرتا نو دا دی مڈی دا پارا ولدن خپل اولاد پا دی حال کی چی وورسہو وارثان دا دی مڈی ابواہو صرف مورم لار دی نبی آمدا سی مسئلہ کی پر امیہ السلسو بیا دا مور دا پارا دا مال دریم گڑی ہی صدا فا انکان لہو پس کچرتا او دا دی مڈی دا پارا اخواتون رون خویم دی نو پر امیہ بیا آمدا سی مسئلہ کی دا مور دا پارا شپگمی صدا
من بعد وصية خرصتو دا نابس قولو دا وصيتنا چيوسي بنا وصيت کرده دي ولي باغي سرا او دين يا رسطو دا قول قولو دا کرزنا آباؤكم وابناؤكم لا رستاسو او دارنگ زامنستاسو لا تدرونا تاسو نبوئگه بدي خبر باندي جي ايهم کمیو پتی وارثانو کے اقرب لکم دیر زیاد نزدیدی تاسو دا نفعن پا اعتبار دا نفی سرا فریزتن دائیسی مکرر کلیشوی دید میراسو من اللہی داد جانب دا اللہ ندی ان اللہ بیشک اللہ پاک کان علیمن اللہ پاک پوی ذات حکیمن خواند حکمت صلی اللہ علیہ وسلم سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا بالجنة بالقرآن يا رب كريم لا سوچ يوغي سوچ وورنا فدي باري مندول ملغور دا عمل كردو في غراغي يا رب كريم دا قرآن بريو يو خر باري مندول ملغري بويغي يا رب كريم زمون دي ملغور قرآن غر دير زيادة مينة دا دير زياد محبت دي هر يو ملغري استاجي دي قرآن دس نورم سيوا كوي يا رب كريم دا دي ملغور دي قرآن دا مينة محبت نورم سيوا كوي يا رب كريم دا دي قرآن انوارات و بركات دی ملګرو دی سنو ته وردن لګي اے ربی کریم د دې قران د برکت ته وجنا دی ملګرو دارا تک خدای په خپل دربار کې قبول او منظور کی اے ربی کریم د دې قران اورېدو د وجنا دی وینا د وجنا دی ملګرو چې کوم شری حاجتونه دي کوم ضرورت دي خدای ټول د خپل خزانو نه پوره کی تاسو ملګرو کې اثر ملګری موږ دعا د باروي اے ربی کریم چې اجازه موږ تاسو کیسه دعا د بارو ویری دي دا ټول ملګرو جایز مرادونه د خپل خزانو نه پوره کی اے ربی کریم زموږ ټول دعاګانې دا خپل دربار کې قبول او منظور. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. استغفر الله العظيم وأتوب إليه وأستغفر الله العظيم. Thank you.